تربت یدک. اما تاسو کوشش وکړئ چې داسې زنانه انتخاب کړئ خپل ځان دپاره چې هغه دیندارې وي، هغه د دین پابندې وي، هغه د ایمان پابندې وي. نو په دغه صورت کې به ستاسو لاس په خاورو کې نشي، یعنې ستا ژوند به همیشه په عزت کې وي، ژوند به د همیشه خوشحاله وي، ژوند به د همیشه د سعادت ډک وي. دینداره ښځه ستا امانت ساتي، ستا اسرار ساتي، ستا د مال ساتنه کوي، ستا عفت او ابرو ساتي، خپل عفت او ابرو ساتي، اولاد درته سالم روزنه ورکوي. که ته سفر کوي مطمئن د هر ناحیې نه مطمئن. خو چې دغه دینداري نه وه بیا به هر مجال کې تشویش وي. اوس وخت کې ډېرو کورنیو کې د اساسي مشکل هم دغه دی چې هغه اعتماد فضا نشته، ځکه دینداري نشته. یو خاوند خپل موبایل خپل ښځې ته نشي ورکولی، ښځه خپل موبایل خاوند ته نشي ورکولی 5 دقیقو دپاره. پیسې د هغه نه پټوي، هغه د ده نه پټوي، د خپل رازونه پټوي، هغه د ده رازونه پټوي. ټول داسې شک او تردد کې ژوند کوي، ځکه هغه مسؤلیت پذیري منځ کې نه ده پاتې، دینداري منځ کې نشته. نو په همدغه اساس پیغمبر صلی الله علیه و وسلم د ټولنې د اصلاح دپاره، د کورنۍ د اصلاح دپاره، د ښه ژوند دپاره په دیندارۍ باندې تاکید کوي چې فاظفر بذات الدین، تاسو دینداره ښځه په نکاح کړئ. او یو بل حدیث مفهوم داسې دی چې پیغمبر صلی الله علیه و وسلم صحابو ته وفرمیل چې زه تاسو ویروم د دې نه چې زه تاسو ویروم د هغه شین بوټي څخه چې په ناپاکۍ کې شین شوی وي. صحابه په دې هدف باندې پوه نه شول چې یا رسول الله هغه بوټی یا هغه نهال چې په ناپاکۍ کې شین شوی دی هغه به څه شی وي؟ پیغمبر صلی الله علیه و وسلم ورته وفرمیل چې المرأة الحسناء فی المنبت السوء. ناپاک ځای شین بوټی دې ته وایي چې یوه ښځه ډېره ښکلې وي، ډېر ښایست لري، مګر تربیت سالم نه دی، بېدینه کورنۍ کې لویه شوې ده، بېدینه کورنۍ کې ستره شوې ده. نو دغه ښځه که ښکلا ولري، که هغه ښایست و جمال لري، که مال او دولت لري، خو لږ تاسو لاندې وګورئ. یعنې هغه بوټی چې په ناپاک ځای شین کېږي ګورئ چې ډېر شاداب دی، ډېر شین دی، او هغه بوټی چې په یو پاکه خاوره کې شین کېږي هغه لږ مړاوی وي، مګر لاندې چې وګورئ هغه پاکه خاوره د مونځ ورباندې کېږي او دا ناپاک ځای دی، جامې دې پلیتوي. نو پیغمبر صلی الله علیه و وسلم دغه ته موږ تاسو ته متوجه کوي چې تاسو د دیندارو ښځو کوشش وکړئ چې هغه په نکاح کړئ. رسم او رواج پسې به ډېر نه ګرځو. هغه رسم او رواج او هغه عرف او عادت چې دین سره ټکر کوي هغه رسم او رواج فاسد دی. موږ او تاسو نن وخت کې ډېرو خلکو نه دا خبره اورو دا خو کلتور دی، دا خو رسم رواج دی. یو کار به قصدن د الله او د رسول خلاف کار کوي چې بیا ورته وایي دا ناروا دی، ولا دا خو رسم رواج دی، ټول خلک کوي. هر هغه رسم او رواج چې دین سره په تضاد کې وي هغه فاسد دی. موږ به د الله او د رسول حکم ته ترجیح او اولویت ورکوو. البته هغه رسم او رواج، هغه عرف چې هغه صالح وي، دین سره په ټکر کې نه وي، بیا هغه په شریعت کې یو غټ اصل دی، هغې ته اعتبار ورکول کېږي. الله عز وجل دې دغه نکاح دواړو ځوانانو ته مبارک وګرځوي. الله عز وجل دې موږ تاسو همیشه په اتحاد او اتفاق سره ولري. الله دې موږ تاسو ټولو ته همدغه توفیق نصیب کړي چې خپل اولادونو ته ښه ځایونه انتخاب کړو او زموږ اولادونو ته دې هم الله همدغه هدایت وکړي چې دغه نور مسایل پرېږدي او همدغه دینداري، اخلاق او امانتداري ته توجه وکړي. وصلی الله علی سیدنا محمد وبارک وسلم علیه.